در رسول الله علیہ الصلات والسلام پر صحابوں کے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ یو صحابی دے وعدے کرے دے دوادر امبیش پیدا پخپل کور کے پروت تے آواز کی گی حضرت حنظلہ تیارے کئی دا غسل دا پارا او غسل کولتا برابری گی نا تور اخلی دے آواز سرا او دا عد میدان تا دانگی چلارلو جنگی گی دیر کافران مردار کنا حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ پکی شہید شو رسول اللہ علیہ الصلات والسلام دا صحابو نا پختنا کہی چے زما صحابو دا حنظلہ واد شویو چے سنگ بئی دا حنظلہ واد شویو رسول اللہ علیہ الصلات والسلام تا صحابہ جواب ورکی اے دا اللہ پیغمبرہ حنظلہ خوراغل دی آغا دے میدان کی شہید پروت دے او بدن مبارک ٹول پوینو بانی سر دے آخو دا جنگ میدان کی شہید پروت دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ تورجو اختیگی بدن مبارک لندے دا سر نیم ابو بھائیگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تو فرمائل اے زما صحابو دا آسمان فرشتے راغل دی او حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ تے غسل ورکلو رسول اللہ علیہ الصلات والسلام واپس را گئی دا اللہ پیغمبر تحقیق کئی دا حضرت حنظلہ دا خزنہ ذکا شہید چی دے اگر تا غسل ورکولو ضرورت نشتا اب اخپلو وینو کی خخ ہے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ دا خزن تحقیق کئی چا حنظلہ تلو پس حالت کیو خزے ورتوئی یا رسول اللہ حنظلہ تا دا غسل ضرورتو خو اگا غسل کولو تا برابر نشلو رسول اللہ علیہ الصلات والسلام پیشو چی چونکہ حنظلہ تا دا غسل ضرورت وو دے وجنا اللہ فرشتی رو لے گلے او حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ تا غسل ورگلو دا حنظلہ جنازہ تیارا شوا جناب رسول اللہ علیہ الصلات والسلام روان دے صحابم روان دے او دا اللہ پیغمبر دخپو پنجو باندے روان دے صحابہ کرام پختنا کئی اے دا اللہ پیغمبر دا سے ولی روانی ہے رسول اللہ علیہ الصلات والسلام فرمائی اے زما صحابو دا حنظلہ دا جنازے دا پار دا اسمان دو نفرشتے راغل دی چی دخپے دا خودو زینشتا اندازو لگو ہے چی دا اللہ پلار کی کم وینت ویشی کم شہادت انسان تا ملوشی اللہ سر دا سمر قدر دے خدای پاک سر سمر عظمت تے او ذکا خوبا صحابو تمنا کولا پا صحابو کی و صحابی دے عمر بن جموح رضی اللہ تعالی عنہ پا خبابانے گڑ دے او دا عد دا جند پا روانی گی خدا ورتوئی مزا بچی ورتوئی مزا او خد لا ورتا لگون دے تانم ورکو سڑیوے گوڑے تا تاو گورا جنگ تاو گورا زا اس نے گورن چی تبا دا جنگ دا میدان نرا تختے عمر ابن جموح رضی اللہ تعالی عنہ ورتو فرمائے چی خام خواب ازما دا جنگ میدان تلارو جنگی گی حتی کی چی شہید شو چی شہید شو پس ورلے بانے کینو او واپس روڑی کورتا
دا عمر بن جموح رضی اللہ تعالی عنہ سورلی چی دا اگا دی طرف ترازینا اگا بیا سملی بیا پاسی بیا سملی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام تحقیق دا عمر بن جموح چی دا کورن راتلو نسخی وینی نو پتا لگی دا چی کل دا کورن وطو دا جنگ میدان تا نو آغا وقت دا دعا کرے وا اللہم لا تردنی اے خدایا جنگ لزما او چی دا جنگ میدان تا لاش شما چی بغیر دا شہادت نران شما واپس میرا مولا دا حضور صحابہ چی دا دعا کئی خو معلومی گی دا چی شہادت دا اللہ پا نزبان دیر لوی مرتبہ دا شہادت دیر لوی اچھت مقام دے دیر لوی عظمت دا شہید دا اللہ سرا او حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان ابواب الجنہ تحت ظلال السیوف دا جنت دروازے دا دا تورو دا سورو دا لان دی دی چتا دا اللہ پلار کے تورا واخلے و جنگی گی اللہ بتالا جنت تر کئی ستا دا پارا خدای پاک دیر لوے مقامات تیار کری دی ندائی اور دور لوے مرتبہ دا خدا ارچا تا نصیب کی گی دام دا اللہ پا داد بانے کی گی دا خدای پا داد بانے کی گی اگا یو مولاو دا اغسر یو غلام پلار بانت لو نو اغا مولا بلمازو غلام منز گزارو جماعت تلان لو پا منز بانو درے دنو دا مولا ورطا باہر نا آواز ور کئی چو وقت دے دیر تیر وی لک رازا دا غلام ورطا سوئی ورطا وی قربان در پریک دی منا ما در پریدی نا علیکا سوک دن را پری دی غلام جواب ورکی وی آ مولا اغا سوک من در پریگ دی چه سوک تا دن نرات لوتا نپریگ دی سوک چه تا دیخوان در را پری دی اغا ما اخوان در پری دی نو دام دا خدای پاک پا داد بانے کی خوا داد حق را قابلیت شرط نیس بلکہ شرط قابلیت داد اوس دا دا خدای پاک پا داد بانے کی گی چھ دا لوئے مرتبہ چاہتا نصیب شی نرونو عرض میں دا کولو چھ کم خلقو بانے اللہ انعام کرنے دی پا آغا خلقو کے یو طائفہ چھ دا آغا دا شہیدانو دا او بلا طائفہ چھ دا آغا دا صلحاو او عامو نیکانو خلقو دا دا سلور قسم خلق دی چھ اللہ مونتا وہی چھ مانا سوالو کے چھ اے خدایا مونگ دا دے قسم خلقو پلار باندے روان کا چھ دا نی غلار دا معلومی گی دا چھ پیغمبران صدیقان او شہداء او صلحاء پا تمام مخلوق کے اللہ پاک تا غور مخلوق دے اللہ تا گران مخلوق دے زکا دا آغی پلار باندت لو دا پارا خدای مونتا دا سوال کولو ہدایت کئی چھ مانا سوال کوئے نو دا قشان سوال لانا کوئے اللہ رب العزت دی دا دا شہید مرتبہ نصیب ہو گر دی او دا افغانستان نور شہدہ چھ ہر سمر دی اللہ پاک دی رٹول مراتب عالی نصیب ہو گر دی او کم مجاہدین چھ دا خپل دن دا پارا او دا خپل ازمکی دا پارا دا اللہ پلار کی جنگی گی رب العزت تا دا حقی امداد کی اللہ تا دا ابابیلونا دیر لوی کارا غشتے ہو پروردگار عالم دا افغانستان مجاہدین دا اغا ابابیل جلکا او سنگا چی دی ابراہا او دا غل لخکر پا ابابیلو بانے تباہ کرو دا بے سر و سامان مجاہدین پروردگار عالم دا روس او دا نور ٹولو سپر طاقتون دا پارا خدای دا زوال باعث اگردوا او ربا یا ذل جلالا دیتا تپ اخپل مہربانے سر فتح و نصرت ورکا رو دغا مرگ انسان تا گورے پا دی اخپل کٹ پو زیبان امراضی
پخپل کور کے مرازی، لیکن قسم پا خدا چی دا جنگ پا میدان بانے کم مرگ وشی کنا دا ڈیر لوی مرگ دے. او یو تابعی دے سعید ابن جبیر رحمت اللہ تعالی لے حجاج ابن یوسف وجلو، نو اغا پا جڑا بانے شو، نو حجاج ابن یوسف بیچی را تخکاری سڑے اویرید زما خبر با امانی، نو ریا وس ورته وی ولی دیو جړل زړه کې دې سراغله وینا جړه په دې راغله چې زما خو یو روح دی او دا به د الله پاک پلار کې ختم شي، زه وایم چې زما سا یو ځل وتی بیا زما بدن کې سا راتلی بیا د خدای پلار کې شهیدې دی بیا راتلی سا بیا د خدای پلار کې شهیدې دی او دا سلسله هم دقه شان جاری وي مال به مزرا کوله. نو شهادت لویه مرتبه ده. الله پاک دې زمونږ او ستاسو له ټولو نصیبه وګرځي. او مرګ اسم ته نه خلاصې نشته دی، خلاصې خو ته اسم نشته. هغه د فارسی یو شعر دی، دو روز حذر کردن از موت روانست، دو روز حذر کردن از موت روانست، روزے کے قضا باشد روزے کے قضا نیست، روزے کے قضا باشد کوشش نکو نتسوز، روزے کے قضا نیست درو مرگ روانیست. اور مرگ دا پار وقت مقرر دے، اگا وقت بانے کتا دا جنگ پا میدان کی او مرگ مقرر نی ام با جون دے پاتے کی گی، او کا مرگ مقرر وی کپا خپل کور بانے ام با مرے. نو اللہ پاک دے دا غلار زمانگو استاس رٹول نصیبو گر دے، رب ذل جلال دے زمونگ استاس و حافظ و ناصر شی، دا آغا شہید و طول و شہداو دے خدای مرتبے نصیبو گردئی.